علیکم. ستړي شئ. وخت په افغانستان کې د مازدیګر 6 بجې شوې. تاسو رابولم د دې مهال خبرونو ته. نن پیلنۍ د روان مریض کال د غبرګولي 8مه د مې 28مه. په سر کې هم د خبرونو سرټکي. د سیاسي هوکړلیک په نه عملي کېدو نیوکې. دغه ګوند وایي د هوکړلیک پر سر د صادراتي نظام لپاره باید مټې ونغښتل شي. د طالبانو د نوي مشر د رابللو هڅې. حکومت هڅه کوي تر څو د طالبانو نوی مشر سولې ته قانع کړي. د امنیتي ځواکونو لیکو ته د ځوانانو په جذبولو ټینګار. د غوڅ ملاتړ مشر وایي افغان ځواکونه باید له کمي او کیفي لحاظه پیاوړي شي. او په روسیې د لویدیځ د بندیزونو پر وړاندې د مسکو غبرګون. د مدرف وایي د لویدیځ پر وړاندې د خوراکي توکو بندیزونه به وغځوي. دا هم بشپړ خبرونه. د ملي یووالي حکومت د سیاسي هوکړلیک په عملي کېدو ناغېړې کړې. د افغانستان د جمعیت ګوند مشر دغه ګوند د مشرانو او غړو پرلهپسې ناستو وروسته خبرداری ورکوي چې د افغانستان راتلونکی سیاسي ټیکاو د سیاسي هوکړلیکونو په ولکه کې دی، خو د دغو هوکړلیکونو بنسټیز بندونو په عملي کېدو کې ځنډ راغلی دی. له بل خوا د افغانستان د اسلامي جمعیت ګوند د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ له حزب اسلامي سره د سولې د خبرو اترو څخه ملاتړ اعلان کړ او د یاد ګوند د پوځي جوړښت د شنډولو غوښتنه یې وکړه. نور حال په بشپړ ریپورټ کې. د افغانستان اسلامي جمعیت د ډیر مهال وروسته نن د خپلو ځواکمنو څیرو په ګډون ناسته لرله. که څه هم په سترو سیاستونو کې ونډه لري، خو ډیر کم مهال یې خپل یووالی ښودلی دی. د دې ګوند مشرانو په کابل کې پرله پسې لیدنې لرلې دي. نن یې هم له حکومته خپله ناپخلايي وښوده او د سیاسي هوکړې په عملي کولو کې د ملي یووالي د حکومت مشران یې پاتې وبلل. متاسفانه حکومت به گونه‌ای که در موافقتنامه حکومت وحدت ملی تصریح شده است در انجام بسیاری از وظایف مهم و اساسی خود تا کنون کوتاه آمده است. از اساسی ترین وظایفی که مطابق موافقتنامه حکومت وحدت ملی به دوش حکومت نهاده شده، برگزاری لوی جرگه تعدیل قانون اساسی جهت تغییر ساختار نظام سیاسی و ایجاد پست نخست وزیری و یا صدارت در ساختار نظام سیاسی افغانستان است. د حکومت اجرایی ریاست او ځینې نورې څوکۍ د اسلامي جمعیت په واک کې دي، خو دا ګوند د نظام د صادراتي کېدو غوښتونکی دی. ځکه وایي د افغانستان د سیاسي راتلونکي ټیکاو د سیاسي هوکړې د بنسټیزو ژمنو عملي کول دي. جمعیت اسلامی افغانستان از رهبران حکومت وحدت ملی به صورت جدی می‌خواهد که با وجود تأخیر هم که صورت گرفته است در جهت تحقق این تعهدات گام بردارد، زیرا ثبات آینده کشور بستگی به عملی ساختن تعهدات موافقتنامه حکومت وحدت ملی ارتباط دارد. د افغانستان اسلامي جمعیت له دولت سره د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د اسلامي ګوند د سولې د خبرو د پرمختګونو ملاتړ کوي، خو د اسلامي ګوند د پوځي جوړښت د شنډېدو په اړه پیوستنشان به روند صلح، تحویل دهی اسلحه
و جنگ افزارهای دست داشته ایشان به دولت و کنار گذاشتن آژنداهای نظامیشان زمینه ثبات سیاسی در کشور را تقویت کرده و آنها اهداف و خواسته هایشان را تنها در فعالیت های سیاسی محصور سازند. دا په داس حال کې دی چې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ اسلامي ګوند د افغانستان له حکومت سره په ځینو مواردو هوکړه کړې او تمه ده د دې ګوند مشر هم د افغانستان له حکومت سره د سولې د هوکړې اړوند خپل دریځ اعلان کړي. خو دا چې له اسلامي ګوند سره د حکومت هوکړه به تر کومې کچې د هیواد لپاره ګټور اوسي دا به د مهال په تېرېدو سره جوته سي. افغان حکومت هڅه کوي تر څو د طالبانو نوی مشر د سولې خبرو اترو ته وهڅوي. ګارډین ورځپاڼې لیکي چې د ملي یووالي حکومت د خپلو بهرنیو همکارانو په مرسته په دې هڅو کې دی تر څو د طالبانو نوی مشر د ملا اختر منصور پر خلاف په افغانستان کې د جګړې ختمېدو ته وهڅوي. له بله خوا امریکا متحده ایالاتونو ویلي پاکستان باید د ترهګریزې ډلې او بیا په ځانګړې توګه طالبان په خپله خاوره کې تر څېړنې لاندې راولي. افغان دولت د طالبانو د ډلې له نوي مشر سره د سولې د نښې په لټه کې انګلیسي چاپ ګارډین ورځپاڼې لیکلي دي چې افغان دولت د طالبانو د نوي مشر ملا هیبت الله راتلو سره سولې ته د رسیدو په هڅه دی، خو د طالبانو د نوي مشر په ټاکلو سره په دې بهیر کې د بیلابیلو ډلو له لورې بیلابیلې تمې جوړې شوي دي. ګارډین ورځپاڼې اشاره کړې ده چې افغان دولت او ونډوالې د داسې یو نښې په هڅه دي چې د طالبانو د ډلې نوی مشر ملا هیبت الله اخونزاده د ملا منصور پر خلاف په هیواد کې د جګړې پای ته وهڅوي. د ملا عمر د مړینې له برسره کېدو وروسته او د طالبانو د نوي مشر په توګه د ملا منصور له ټاکلو سره د دې ډلې ترمنځ ژور درز رامنځته شو او اوس د طالبانو نوی مشر ملا هیبت الله د یو پاشل شوي حرکت واک په غاړه اخیستی دی. بلخوا ایکسپریس ټریبیون ورځپاڼې د هند د لومړي وزیر له خولې راخیستې دی چې اسلام آباد یې په خپل لاس جوړې شویو اروپا ډلو پر وړاندې په جدي توګه مبارزه وکړي. پاکستان د په خپل لاس جوړ شوي ترهګر ته د پای ټکی کښی دي تر څو په سیمه کې ګواښونه ټیټ سي او دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د ښه والي لامل وګرځي. ترهګرو ته د سزا ورکولو په برخه کې د اسلام آباد پاتې راتلل د اړیکو د پیاوړتیا لاره بنده کړې ده. Hey guys, good afternoon. بلخوا د امریکې متحده ایالاتونو پر پاکستان غږ کړی دی چې په خپله خاوره کې ترهګرو او په تېره بیا طالبانو مشران له منځه یوسي. Look, we continue to cooperate closely with Afghans. موږ له افغانستان او افغانانو سره خپلو نږدې او پرېږده مرسته دوام ورکوو. همداشان زیاتوم چې پاکستان د ترهګرو او په تېره بیا د طالبانو مشرانو سره جدي چلند وکړي تر څو مرستې همداشان روانې دي. Especially Taliban leadership. And that cooperation continues. دغه څرګندونې پر داسې مهال مطرح کیږي چې د پاکستان په بلوچستان ایالات کې د ملا منصور له وژل کېدو وروسته د طالبانو نوي مشر په یو نوي پیغام کې اعلان وکړ چې له افغان دولت سره به د سولې خبرو ته ور ونه دانګي. خو حکومت بیا په وار خبرداری ورکړی دی چې هغه ډله چې د سولې له خبرو ډډه کوي له پوځي چلند سره به مخامخ شي. د سولې تر چتر لاندې کابل ته د حکمتیار راتګ به د سیاسي مصلحتونو پر وړاندې د عدالت قرباني اوسي. د جګړې د قربانیانو لپاره د حق غوښتنې بنسټ له حکمتیار سره د سولې د هوکړه لیک په اړه اندېښنه څرګنده او وایي چې د ترهګریزو بریدونو او عامه وژنې عاملین ته باید باج ورنه کړل شي. د جګړې قربانیانو لپاره د حق غوښتنې بنسټ لا هم حکمتیار ترهګر بولي او د حزب اسلامي ګوند د جګړه ییزو جنایتونو دوسیو په پرانستلو ټینګار کوي. قربانیانو ته حق غوښتنه. مدني فعالان کابل ته د ګلبدین حکمتیار له راتګ څخه اندېښمن دي. له اسلامي ګوند سره د دولت هوکړه لیک له ننګه ډک او د سیاسي مصلحتونو پر وړاندې د عدالت قرباني بولي. د جګړو د قربانیانو لپاره د حق غوښتنې بنسټ وایي چې د ترهګریزو بریدونو او ډله ییزو وژنو عاملین نه باید خوندیتوب ترلاسه کړي او دولت هغوی ته باج ورکړي بلکه هغوی د محکمې ته ولېږدوي. واقعا محکوم کننده است. ما محکوم میکنیم آنچه را که عدالت را نتانه تامین بکنه و عدالت قربانی یک مصلحت سیاسی بسیار مفتضح بشه. راه دادخواهی و محاکمه حکمتیار و سایر جنایتکاران گروهش باز بماند.
دو، سازمان ملل اسم او را از فهرست لیست سیاه بیرون نکشد. 3. پرونده دادخواهی و تطبیق عدالت بر تمامی جنایتکاران جنگی دوباره فعال گردد. د جګړو د قربانیانو د حق غوښتنې بنسټ ګلبدین حکمتیار ترهګر د بشري حقونو پښو لاندې کوونکی او د افغانستان د زرګونو اوسیدونکو وژونکی بولي او ټینګار کوي چې هغه ته به امتیاز ورکړه ونه مني. دغه بنسټ ټینګار کوي چې له حکمتیار سره د سولې د خبرو هڅې یوازې د سولې د سترې شورا د بې پایلو چارو توجیه ده. خواست ما از جامعه جهانی از نهادهای بین المللی ای است که جلو چنین رخدادی را که مبنی یا منجر به چنین معامله های شوم و پشت پرده میشه بگیرن و مانع موافقتنامه یا آوردن یا به کرسی نشاندن چنین جنایتکاران باز هم در درون این حکومت باشند. دولت څو موده وړاندې له ګلبدین حکمتیار سره د سولې د خبرو هوکړه لیک وروستی کړ او په یوې برخه کې ګلبدین حکمتیار او کسانو ته یې قضایي خوندیتوب ورکړل شوی و. له دې سره د سولې د خبرو اترو مسوده اوس مهال د ګلبدین حکمتیار په میز باندې ده چې له تایید وروسته به یې په کابل کې د هغه او ولسمشر ترمنځ لاسلیک شي. که چیرې پاکستان له افراطي او بلواګرو ډلو څخه خپل ملاتړ څخه لاس په سر نه شي د نړۍ هیوادونو په تور نوملړ کې به شامل شي. د افغانستان د ساتنې او ټیکاو مشر عبدالرب رسول سیاف خبرداری ورکوي چې اسلام آباد باید د افغانستان له وضعیت څخه نوره ناوړه ګټه پورته نه کړي. ښاغلی سیاف وایي که چیرې پاکستان خپلو کړنو ته ځیر نه شي د افغانستان د خلکو زغم به پر وړاندې ختم او غاښ ماتونکی ځواب به ورکړل شي. دغه شورا همداشان د ملي یووالي د حکومت مشرانو ته هم خبرداری ورکوي چې د خلکو غوښتنو ته ډیره پاملرنه ولري او که نه نو له ولسي پاڅونونو سره به مخ شي. د پاکستان مشرانو ته د حراست او ثبات شورا خبرداری. د دې شورا مشر عبدالرب رسول سیاف ګواښ کوي چې پاکستان د ترهګرو د روزنې له دود لاس واخلي که نه نو داسې ورځ به راشي چې دغه هیواد به د نړۍ په تور لیست کې شامل شي. پاکستان هم یک صدا داره که حال کل دنیا شناختید. ای را باید بفهمه که یک روز میرسه که در سرفهرست حکومت‌های تروریست پاکستان نوشته خواهد شد. اگر از ایرای خود نگردند افراد تروریست در لیست سیاه زیاد است، لکن حکومت‌های تروریست هم موضوعش مطرح خواهد شد و اینا در سر فهرست قرار خواهد داشت. ښاغلی سیاف پاکستان ته په خطاب کې ټینګار کوي چې د افغانستان له بدو شرایطو د بده ګټنه نه کوي که نه نو افغانستان به د دې هیواد د لاسوهنو پر وړاندې لاس په کار شي. از خدا بترسند، از این حالت بیچارگی و مظلومیت ما سوء استفاده نکنند. تاریخ ما برشان معلوم است، شهامت و عظمت از این ملت هم برتان معلوم است که از شهامت و همتش امروز تو استفاده میکنی. از شمشیر احمد شاه ابدالی تو استفاده میکنی، نام راکت ابدالی میمانی. از غیرت و همت تاریخی محمود غزنوی تو استفاده میکنی که نام راکت غزنوی میمانی. از شهامت و غیرت و عزت غوری تو استفاده میکنی که امروز نام راکت غوری میمانی. در جویی که آو رفته بازم میره، این ملت باز به پا استاد خواهد شد. په همدې حال کې د دې شورا یو شمېر غړي وایي چې حکومت دې د ولس غوښتنو ته پام وکړي که نه نو دغه نظام به له ولسي پاڅون سره مخامخ شي. بیاین با مردم پیام دوستی، برادری، اخوت بتین، فریبکاری و چل با مردم ما نکنین. همونطوری که استاد گفتن اگر قیامی از این ملت صورت بگیره باز نخواهی بود. اگر مردم افغانستان تصمیم بگیره باز کسی در اینجا مقاومت نخواهد کرد. دغه شورا له طالبانو غواړي چې له دې نورو د بهرنیو هیوادونو د لاس اعلانه ګرځي او تاوتریخوال د پای ټکی کېږدي. دوی ټینګار کوي چې د جګړو او تاوتریخوالي دوام سره به هم طالبان او هم افغان حکومت پردي وشمېرل شي. د
د افغان ځواکونو لیکو ته د ځوانانو جلب و جذب خورا اړین دی. د شمال او شمال ختیځو ولایتونو امنیتي چارواکو مزار شریف کې یوې خبرې غونډې ته دا اړینه وبلل ترڅو افغان ځواکونو د لیکو د پیاوړتیا لپاره نوې ستراتیژي جوړه شي. په همدې حال کې په شمال کې له افغان ځواکونو څخه د غوث ملاتړ مشر د افغان ځواکونو د امنیتي او دفاعي ځواکونو د پیاوړتیا په برخه کې د مرستو خبر ورکوي او وایي د امنیتي ځواکونو لیکو ته د نوو ځوانانو د هڅونې لړۍ پر مخ روانه ده. د هېواد د امنیتي ځواکونو د لیکو پیاوړتیا د ځوانانو جلب او جذب ته اړتیا لري. هغه سکاله چې د دې لامل شوې ترڅو د شمال او شمال ختیځ زون د 9 ولایتونو امنیتي مسؤلین دلته بلخ کې پریکړه وکړي ترڅو د افغان پوځیانو لیکو ته د جلب او هڅونې یو میاشتنی کمپاین په لاره واچوي. دوی وایي چې د امنیتي ځواکونو له لیکو سره د ځوانانو د یوځای کېدو په موخه د جلب او جذب مرکزونو نشتوالی د دې لامل شوی ترڅو دغه بهیر ټکنی پر مخ ولاړ شي. تعداد 374 نفر سربازای پلیس ملی را جذب کردیم، 170 نفر ساتنمنای پلیس ملی، تعداد 45 نفر پلیس محلی و همچنین 26 نفر از خانمایی که غرض فراگیری تعلیمات پلیس ملی به کشور ترکیه قرار است اعزام شوند. در عین زمانی که در یک جنگ فرسایشی قرار داریم به خاطر جلب و جذب نیروهای امنیتی هم کار میکنیم. اگر وزارت دفاع ملی مقام محترم استاد رسید لازم ببینن و خانم‌ها را در مراکز جلب و جذب مراکز تعلیمی زون شمال و شمال شرق تعلیم بدن، به نظر ما کار بهتر و خوبتر از سهولت‌هایی است که برای خانم‌ها ایجاد میشه. په همدې حال کې په شمال کې د پریکنده ماموریت مشر وایي چې د افغان پوځ جوړښت د تازه دمو سرتیرو او په تیره بیا ښځینه پولیسو ته اړتیا لري. جنرال رینک همداشان ټینګار کوي چې د افغانستان د وسلوال پوځ د وړتیا کچه د زده کړو د هغو مرکزونو جوړېدو سره چې ګټور دي پورته به ولاړه شي. What we saw during the last fights was excellent leadership and excellent soldiering. The backbone of every army and every police force is its personnel. Personnel is the most important resource in every force, and you are the most responsible people who deal with that every day. So you are in charge of the most important resource. د لور ته بیا د کورنیو چارو وزارت چارواکي د پولیسو له جدي ستونزو خبرې کوي. دوی وایي چې د ملي پوځ په جوړښت کې کمښت د دې لامل شوی ترڅو جګړه پر پولیسو وتپل شي او هغوی د خپلو دندو پر خلاف چې هماغه د کورني امنیت ټینګښت دی د جګړې لومړۍ کرښې ته ولېږدول شي. گذشت زمان، تغییر تحولات، انکشافات و روزافزون سبب میشه که قوانین کارایی، موثریت، مفیدیت خود از دست ایجاب میکنه. هر چند سال قوانین و خاصتا قوانین مرتبط با وظایف پلیس مرور بازنگری گردد. د جګړې د پوځیانو په جوړښت کې کموالی او د جګړې لومړۍ کرښې ته د پولیسو د لیږلو دغه اندېښنې پر داسې مهال مطرح کیږي چې اوس مهال د هیواد په یو شمېر سیمو کې د جګړې اور بل دی. خو د چارو شنونکي بیا په دې باور دي چې د امنیتي سرتیرو د لیکو پیاوړتیا لپاره اړتیا ده ترڅو حکومت ځوانانو ته ښې تنخواوې په پام کې ونیسي. په تېرو درو میاشتو کې په هېواد کې د 400 په شاوخوا کې کسان په طبیعي پیښو او جنګ جګړو له کبله مړه شوي دي. د طبیعي پیښو په وړاندې د مبارزې په برخه کې د دولت وزیر وایي چې نږدې د 100 په شاوخوا کسان په جګړو او 102 نور بیا په طبیعي پیښو کې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. وایي زبرمک وایي چې د طبیعي پیښو زیانمنونکو کسانو سره د مرستې شوي او تر راتلونکو 2 کلونو به د هغوی د میشت کېدو لپاره هم برنامې تر لاس لاندې ونیول شي. د طبیعي پیښو په چارو کې د دولت وزیر او د بیړنیو شیبو د کمیټې غړي نن ولسي جرګې ته وربلل شوي وو. د ولسي جرګې یو شمېر غړي سخته نیوکه کوي چې د هیواد د یو شمېر سیمو ګڼو اوسیدونکو د جګړو او سیلابونو له کبله خپل ځانونه د لاسه ورکړل او یو شمېر یې د ژوندانه په بد وضعیت کې دي، خو ستونزو ته یې رسېدنه نه ده شوې.
سنجش نیازهایی که واقعا طویل المدت این مشکل حل کنه. مردم مناطقی را که در معرض حوادث هستند انتقال بتین به مناطق دیگه چی برنامه دارین؟ یک دوم در قسمت اینمی حوادثی که اخیراً اتفاق افتاد سیلاب و این دوام می داشته باشه، حداقل تا ماه سرطان دوام خواهد داشت در ولایاتی که ما اونجا میفهمیم، ولایت مثلا بدخشان، ولایت کنر، ولایت دایکنی که گفته شد، بامیان و ولایت دیگه که اگر نامشان نمیگیریم خب به معنای از این نیست که اونا نیستن. شما برای زمینا برای کمک رسانی به موقعشان چی برنامه دارین؟ چون در سیلاب‌های اخیر متاسفانه کمکی برای مردم رسانیده نشد. که دفاعی اضطراری در مناطقی که پیش بینی میشه که در اون حادثه و حوادث طبیعی است بعد آماده باشم. این در این قسمت از شما مشخصا از کمیته حالت اضطرار و از جناب وزیر صاحب و همراهانش سوال دارم که در این قسمت چی آمادگی لازم داره. خو د طبیعي پیښو په چارو کې د دولت وزیر بیا د ولسي جرګې دغه ادعا ردوي. وایس برمک پر داسې مهال چې زیانمنو شویو کسانو ته د مرستو له رسیدو خبر ورکوي، خو وایي چې په وروستیو 3 میاشتو کې د سیلابونو د راوتلو له کبله 182 کسانو خپل ژوند د لاسه ورکړی او په جګړه کې بیا 93 کسان وژل شوي دي. 34 ولایت افغانستان و شباب محترم ما 182 نفر شهید داریم، زخمی 82 نفر، تخریب کلی خانه ها 2960 خانه یا منزل مسکونی، تخریب قسمی 4900 در بخش حوادث غیر طبیعی که بیشتر بجا شده مردمای بجا شده را شامل میشه و خانه‌هایشان و منازلشان در سر این جنگ‌ها و گراف منازعات فعلا در چندین ولایت افغانستان متأسفانه ادامه داره. د ښاغلي برمک ټینګار پر دې دی چې د افغانستان په 34 ولایتونو کې د طبیعي پیښو له زیانمنو شویو سره د مرستو تابیاوې نیول شوي دي او هیڅ ډول ستونزې شتون نه لري. اینمی طرح‌های را که ما داریم طبعا اگر این عملی هم شود ما تا 2 سال دیگه حداقل بتونیم که جابجا کنیم دیگه عناصر لازمی مدیریت و سیستم پاسخگویی به حوادث. تا اون زمان ما آمادگی‌های ما و پاسخگویی ما به حالات فوق‌العاده و اضطرار پیش میاد، چی از اثر ناامنی، چی از اثر حوادث طبیعی عکس العملی خواهد بود. له دې ټولو سره د طبیعي پیښو په چارو کې د دولت وزارت تر اوسه له 15 کورنیو سره چې د جګړو او طبیعي پیښو له کبله زیانمنې شوي دي ستونزو ته یې رسېدنه کړې ده. خو اوس هم د هیواد په لسګونه اوسیدونکي د هیواد په بیلابیلو او په تیره بیا په جګړه ځپلو سیمو کې ګڼې کورنۍ له ستونزو سره مخ دي چې اوس مهال بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. بهرنۍ خبرونو ته ښه راغلاست. یونان د روسیې پر وړاندې د اروپایي ټولنې د بندیزونو د لرې کېدو غوښتنه وکړه. د یونان لومړي وزیر الکسیس سپرایس د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره د ګډې خبرې ناستې پر مهال د مسکو پر وړاندې په لګېدلو بندیزونو نیوکه وکړه. هغه دې سره چې له روسیې سره د خبرو غوښتونکی شو وایي چې مسکو د ډاډ وړ ملګری دی. له بلې خوا د روسیې ولسمشر پولند او رومانیا ته د ناتو لپاره د پوځي اډو د جوړولو له کبله خبرداری ورکړ. یونان د اروپایي ټولنې د یو اصلي غړي په توګه د روسیې په وړاندې د بندیزونو د لګېدو غوښتونکی نه دی. اتن چې 2 ورځې وړاندې د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین کوربه و، وایي چې د اوکراین د سکالې له کبله د روسیې په وړاندې د لویدیځ بندیزونه رغونکي نه دي. د یونان لومړی وزیر الکسیس سپراس چې د روسیې له اروپایي ملګرو شمیرل کیږي د اروپایي ټولنې او روسیې ترمنځ د خبرو اترو غوښتونکی دی. ښاغلی سپراس احتیا ورکوي چې بندیزونه او پوځي ګواښونه به د سړې جګړې د بیا ژوندی کېدو لامل وګرځي. روسیه د اروپا په امنیتي تیاتر کې له کلیدي لوبغاړو څخه ده او د بندیزونو په څیر ګامونو له کبله د مسکو د پردي کېدو لپاره هڅې یوازې مسکو ته د سړې جګړې مهال ور یادوي. ټینګار کوم چې له روسیې سره د خبرو او همکارۍ پرته په اروپا کې امنیت ناشونی دی. له دې سره سم د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین هم د مهال په ګټنې د روسیې په وړاندې د اروپایي ټولنې د بندیزونو د لګېدو په وړاندې غبرګون وښود او د روسیې په وړاندې د ناټو د پرمختګ اعلان وکړ. ښاغلي پوتین پولنډ او رومانیا ته د ناټو لخوا د توغندیزو دفاعي اډو د جوړولو د اجازې د ورکړې له کبله احتیا ورکړه. د دوسلو توغندیزه دفاعي اډه او د وروستیو 2 کلونو په لړ کې د داشن تاسیساتو د جوړولو لپاره د پولنډ برنامې د روسیې په وړاندې ګواښ دی او موږ اړ یو چې د ځان د امنیت د ډاډ لپاره پرېکنده ګامونه اوچت کړو. موږ د دې ګواښونو په وړاندې د غبرګون وړتیا لرو. ټولې نړۍ د سوریې په سیند کې زموږ میشت لن واټن ویشتونکی توغندی لیدلی دی، خو موږ هیڅ کومه هوکړه تر پښو لاندې کړې نه ده.
د دوسلو هوایي اډې د یوې لسیزې او 800 میلیون ډالري بودیجې وروسته څو ورځې وړاندې خپلې چارې پیل کړې. روسیې هر ځلي خپل پولې ته نږدې د درې اډې په جوړېدو نیوکه کړې ده او دا یې د خپل ملي امنیت په وړاندې ستر ګواښ بللی دی. خو امریکا او ناټو وایي چې درې اډې د جوړولو یوازینۍ موخه په سیمه کې د ایران د اټومي ګواښ په وړاندې مقابله ده. د هم څو د لوبو خبرونه. د اروپا د غوره لیګ سیالیو وروستۍ لوبه نن شپه د کابل پر مهال 11 او 15 دقیقې په پلازمینه په میلان ښار کې ترسره کیږي. په روان کال کې د ریال مادرید او اتلتیکو مادرید لوبډلو خپل سیالان مات کړل او اوس د دې وخت رارسېدلی چې همدغه دواړه لوبډلې د پای لوبې ګټلو لپاره هڅې وکړي. دغه دوه لوبډلې په 2014 کال کې هم پای لوبو ته وتې وو چې ریال خپل سیال مات کړی و. په دې سیالیو کې ریال مادرید 10 میلان و بایرني هم 7 امتیازه لري. خو زموږ نیو په رسمي توګه د منچستر مشر روزونکی شو. د منچستر یونایتد رسمي ویبپاڼه اعلان کړی دی چې دغه 53 کلن روزونکی به د دې لوبډلې لپاره 3 کاله روزنه وکړي. دغه روزونکی په خپل مخنۍ کې د روزنې ډېرې تجربې لري او له دې وړاندې هم د نړۍ د سترو لوبډلو روزنه کړې ده. همداشان د همدې روزونکي په شتون کې پورتو په 2004 کې د اتلولي ګټلې وه او میلان هم په 2010 کال کې اتل شوی و. په پای کې هم د سبا ورځ د هوا د حالاتو وړاندوینه له ملتیا مننه کوم. ښاد او ودان اوسئ. سبا کابل نیمه ورځ د تودوخې لوړه درجه 9.14. مزار شریف لمرینه د تودوخې لوړه درجه 10.23. هرات لمرینه د تودوخې لوړه درجه 4.14. جلال آباد لمرینه د تودوخې لوړه درجه 40.21. بامیان لمرینه د تودوخې لوړه درجه 18.4. کندوز لمرینه د تودوخې لوړه درجه 15.20. کندهار لمرینه د تودوخې لوړه درجه 9.21. غزنی لمرینه د تودوخې لوړه درجه 28.11. میمنه لمرینه د تودوخې لوړه درجه 1.14. فیض آباد د بدخشان لمرینه د تودوخې لوړه درجه 28.10. اسلام آباد لمرینه د تودوخې لوړه درجه 8.24. نوی دهلی لمرینه د تودوخې لوړه درجه 9.28. تاشکند لمرینه د تودوخې لوړه درجه 28.14. دوشنبه لمرینه د تودوخې لوړه درجه 9.14. تهران لمرینه د تودوخې لوړه درجه 10.22. دوبۍ لمرینه د تودوخې لوړه درجه 8.28. استانبول لمرینه د تودوخې لوړه درجه 4.18. مسکو د باران اټکل شوی د تودوخې لوړه درجه 20.14. بیجینګ لمرینه د تودوخې لوړه درجه 9.14. او په اشقاباد کې به هم اول لمرینه وي د تودوخې لوړه درجه 9.23 درجې اټکل شوی.